نشته په دنیا کې ښه نعمت د آزادۍ په شان، نشته په جهان کې سعادت د خپلواکۍ په شان، نشته په عالم کې ښه خواهش د حق خواهۍ په شان. وغواړه خپل حق د خپلواکۍ آزاد انسان شه، پاڅېږه پښتونه نوی ژوند خواته روان شه. وپېژنه ځان چې له قدیمه توریالی وې ته، شاوخوا ملکونو کې له ټولو نومیالی وې ته، هر کله هر ځای کې په دښمن خپل بریالی وې ته. ولې نن غوبل دی په تا باندې، لږ په ځان شه، پاڅېږه پښتونه نوی ژوند خواته روان شه. له درانه خوبه اوچت شه، دا وخت د خوبو نه دی، دا طلایي وخت دی، داسې عبس د تېرېدو نه دی. وخت د کار و زیار دی، د عیشونو د چرچو نه دی. جوړه پښتونخوا کړه، په دغه لاره کې قربان شه، پاڅېږه پښتونه نوی ژوند خواته روان شه. لږ غوندې په ځان شه، نظر وکړه شاوخوا ته، دوست او دښمن بیل کړه، په ځیر وګوره هر چا ته. خپل اصلي جوهر دې ښکاره کړه نن بیا دې دنیا ته. ډوبه کړه کشتۍ د ظالمانو لوی طوفان شه، پاڅېږه پښتونه نوی ژوند خواته روان شه. پاکه هوا سیندونه غرونو کې معدن لري، پاخه زلمیان غښتلي او اتل لري، هر راز عناصر د پرمختګ د خپل وطن لري. پاڅېږه پښتونه خپلواکۍ خواته روان شه.